انډیاو د امریکای خلکو موږ شان نه لیکل نن دا ملک چې تباه دی دغه لیډران د لاسه تباه دی موږ پسې امریکای نه خلک نه راغلي چې موږ یې غړ کړي نن انډیا نه حمله شوې ده نن افغانستان نه حمله شوې ده نو روس والا راغلي چې په پاکستان او په پښتونخوا یې حمله کړې ده او زموږ نه اختیار اغستې دی او غلې په موږ مسلط دي موږ په خپله راځان باندې مسلط کوي باچا خان بابا یو ډېر زبردست سړی فلسفه وه نظریاتي طور ورسره زموږ اختلاف کېدای شي خو یو پښتو یو غیرت یو سوپاګي وکړه ولی خان بابا هم ټیکو اوسپندیار خان او د هغه نه پیدا توبه خدای توبه چې هغې دې صوبې سره څه چل وکړ قائد اعظم مسلم لیگ قیوم خان بابا یو زبردست سړی و یو نظریاتی سړی و مسلم لیگ و زما نیکه مسلم لیگ خو دا اوس نواز شریف او دا اهل خانه و راغه ټیم غوږونو له ګوتو کابل ډېر وړل چې کوم حال یې دی نو دې ملک کې پیپل پارټی ته وګوره ووټو سه وو بیرل دی او یو خدمات دی د ملک له کاینو انونو پاسپورتونه او یو شی بل شی اوس زرداری ته پاتې شنو ته سوچو کې دا غو پیپل پارټی کو پاتې نه شو دا غشنانو نه پولیټیکل پارټی اوس خبره دا ده چې ستاسو د ځوانان په نوم به سره غلی نه زخه په یو ډیره ښه خبره ده خوشاله پدې شم چې دې کې دونه شعور شته ماشاءالله چې ډیر خپل رائے اظهار د خپل خوخه معنی کول غواړي ډیر هیڅ په خوخه معنی وټه جوړ نشي ګوره اسلام تعالی اختیار درکړل د پاکستان قانون دل درکړل پښتو یې دل درکړي انسانیت یې دل درکړي چې ته په خپل خوخه معنی خپل مشر پینځو کال له جوړ زما پلان ماته خونې کړی چې ټیک سره به مرګتیا کې او غلط په مخنیوي کې دا به هر پلار دلته کړي تقریبا زمانه نه خیر چې داسې یو پلار به بیا ډېر بدقسمته به پلار هم وو اولاد هم وو چې پلار به ورته دا ویلي چې ټیک کار بنه کې غلط پکې کنی عموما خو په خپله غلط کار کې عضوي ته بچو ته اولاد ته ټیک تبلیغ کوي نو کو ما ته ویي چې ټیک کار کې او ما ته ویي چې ته سره مرګتیا وکړم زه به ورسره ضرور مرګتیا کوم خو کو هغه ټیک سړی سره مرګتیا نه کوي نو ما باندې اسلامي طور داسې دغه نشته چې یاره زه به خامخا هغه کار کړم زه به هغه مخالف کړم ټیک سړی سره مرګتیا زه کوم ته دا خولي په پوړو کولی را ته الټه خولي ما بیا الټه کار کوم هغه چې غلط سره مرګتیا ما غلط سره مرګتیا خبرې مطلب مې دا ده چې مونږ او تاسو دا سوچ کوو چې مونږ به دا پینځه کاله راروان پیزو کا لمشر جوړو دا به موږ کم څوک جوړو دا به موږ یو سړی نه جوړو یو شارامي سب نشي کول یو الفان نشي کول یو پارټي به بلې ملک بدلون نه ولي یو سړی سره ولي ته ما پاس کا او بل پارټي دی او زمانه په ګیان ته سیاست نه نه زدي نه سره ستا مې پر څه فائدې شته پد ته به یو پارټي لا یو سوچ لا یو فکر لا ووټ ورکړي لکسر دا بدایر کو چې شارام ولار دی عثمان ولار دا بو وای چې عمران خان ولار نواز شریف پټه ولا چر سو ولار دی دی بیر کو چې دا ولار مونږ وای نواز شریف ولار پیپل ورټه ولا بیر کو سو ولار دی زرداری ولار دی تا کو شانې مې به ولا ا مولان سے بی ولار تاسو بدا سوچ کوه چې دا خلکو کې صفات سي دې ملک له څه خدمت کوي دې ملک څه کار کوي دا نن چې مونږ او تاسو کړي ګو د سپینګيري خصوصا ځوانان نه کړي د چې دا لا واړی دي په لاډي عمر پاتې دي الله دې ټول لاډي عمر او صحت ورکړي عزت سره امين او بیا کاله تاسو دونه ورکړو خا دروازه مونږ نه مونږه مشکلاتو کې اضافه شوه دا کمی نه درغه ځوانان بے روزګار دي سکولونه روان اسپیټالونه روان پولیس کې تانه کې کمزور سړی شریف سړی ته نه شي عزت کیږي لیډران غلو چې لیډر غل شي لیډر ته وګر چې ته تبا شو ته ما پینځو کال لګي زور نه ما لیډر غل یا زما لیډر غل
نو کوزر ډیر ایماندار هم چې لیډر مې غلط نه زبته ستم وک دا غل سړی به غل مرګره دا روغ سړی به روغ مرګره ځکه قسمی په لړ باندې لاس کې ده په خلی وینو ضرورت نشته الکسار دا سوچو کې چې په دې ملک کم لیډر ایماندار بیا وتاو شان دي فصل تاریخ انسان د پیزو کال وړه شان دي دوه کار ارته ادم دی وګ بیگم نه تانه ٹھیک شو هغه پولیس چې تر پرونه پورې د خلک تنګ وو د مسلمي حکومت کې ریل پی حکومت کې ریمې مې حکومت کې رفی پر پاټه حکومت کې دغه حکومت چا دا سوچ نه وکړي چې دا پولیس کی پور واړي هر سړی بچو پور در کوم خو مال به تاڼه او تحصیل کې هلکه دا کومه خبره دا اور ته دی لور کې چې تاڼه به تاڼه تحصیل کې ته غلط کار نه کې چې شرک کی شو کې ډاکی کې چرس او پوډر خرڅه بیا به تاڼه تحصیل ځان نه پخپله کې ایم پی اے میں نے تانی تحصیل نہ نہ جوڑ شکا ایم پی اے میں نے دل جوڑی کی جو تانا و تحصیل نہ تخلاص کی تب پاغت اگر پرسودہ نظام کی اردوان خلق ہے چھتے شریف سڑے اخپل پارام جم تیرے تاثر چھ سر ڈیم زیادتی ہے اوزولا موشی چھتا تا دا پتے جی پولیس بتا لے انصاف کر کے ایم پی اے میں نے دیر پارا اگر تانی نہیں جتا تیر حکومت پولیس تا تانگ ہوئے تحریک انصاف پر حکومت کی آمن شکا پولیس ٹھیک شکا امان کا پولیس چی خلق کی تاز امان کا پولیس والا خلق ٹھیک چھو ولی مو تی غلط کار نہ رس مو پولیس تدانے میں جیرا دا صدام حسین زمان مخالف تھے ہو دے مالا اوٹ نہ راکی برابر ایک نو اب تانی تدان نہ کو علیف خان مماتو ہوئی جیرا مثال دے چی صدام حسین دے بتیار دے کو درور راغنے دے کو رتانی نہ را بار کو اوٹ بابی امون لراکی